نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به. قدر منو دوستانو کله چې تاسو الله ته ملامت نه وي د بل هیچا په قصه کې مو اوسېږي. الله جل جلاله به ستاسو صفائی هم کوي، الله جل جلاله به ستاسو طرفداری هم کوي، او په هیڅ وجه باندې هم انشاء الله نه شرمېږئ، نه بې عزته کېږئ، او نه به چاته کم راشي. مهمه دا ده چې ستاسو رابطه د هغه رب سره پاک وي، ستاسو اړیکه صفا وي د هغه الله سره. دا خبره هم موږ له دې مبارک کلام نه زده کوو. الله جل جلاله فرمایي واستبق الباب، خزی د خزی او دا یوسف علیه السلام دی منډه واخیسته د دروازې طرف ته. یوسف علیه السلام تښتېدلی دی ګنانه او د خزی له آخره پسې منډه کړه چې یوسف علیه السلام را ونیسي. وقدت قمیصه من دبر، د یوسف علیه السلام د دې هغه شاته لاس ور واچو کمیس ته سي را ونیسي، نو هغه وشکېد. و الف یا سیدها لد الباب، دوی دواړه چې کله د دروازې نه ووتل نو هلته هغه د دې خزی میړه یعنی هغه پاچا هم را ورسید. نو دوی چې کله ورسره مخامخ شول سمدستي دې ښځې نیوکه شروع کړه او تهمت یې ولګاوه په یوسف علیه السلام باندې. ویلې قالت ما جزاء من اراد باهلک سوءا، وایي د داسې یو انسان چې ستا ناموس ته په بده نظر نه باندې ګوري، د داسې انسان سزا به څه شی وي؟ الا ان یسجن او عذاب الیم، مګر دا به وي چې دی به یا په بندیخانه کې واچول شي او یا دردناک عذاب وویني. ګوري سمدستي دې تهمت په یوسف علیه السلام باندې ولګاوه، خو الله جل جلاله زر تر زره دا خبره صفا کړه، پاکه یې کړه. یوسف علیه السلام د دې په قصه کې نه و چې دا ښځه به په ما باندې شکایت وکړي، زما به څه حال شي په دې پاچاهۍ کې، ما به بندي کړي، ما باندې به ظلم او زیاتی وکړي، د دې قصه کې نه و. هغه د هغه الله غم وړی، هغه الله سره د هغه رابطه صفا وه. د دې په خاطر باندې الله جل جلاله زر تر زره د ده لپاره یو شاهد پیدا کړ. بعضې روایتونو کې راځي چې دا یو ماشوم و، بعضې روایتونو کې راځي چې سړی و، خو پیدا شو په هماغه وخت کې. هغه وویلې وایي زه به وګورم که چېرته د یوسف دا کمیس د شاله خوانه چیرې شوی وي، د دې معنی دا ده چې ښځه ملامت ده ځکه دې لاس ور اچولی، خو که چېرته د مخې خوانه د ده کمیس چیرې شوی وي، نو د دې دا معنی ده چې یوسف علیه السلام ده پرې حمله کړې او د ښځې دفاع کړې ده، نو د ده دا کمیس مخې ته چیرې شوی. د دې په خاطر باندې چې کله د خلکو د پاچا او د سړي کمیس وکوته د شا خوانه چیرې شوی و، نو یوسف ته یې ورته ویلي چې ته بری یې، ته ملامت نه یې، اصلي ملامت هم دا ښځه ده. نو ای مسلمانه دا تشویش مه کوه چې ته نن صادقه یې، امانتدار یې، ریښتینی مسلمان یې، دا تشویش مه کوه چې څوک به تا خراب کړي، څوک هم تا نه شي خرابولی. ډاډه اوسېږه، مطمئن اوسېږه، د خپل الله خیال ساته، د هغه د رضامندي کوشش کوه. خیر ده که تا ته دسیسې جوړې شوې، جنجالونه در ته جوړ شو، چا در پسې دروغ وتړل، تهمت یې در باندې ولګاو، د دې په قصه کې بالکل اونه اوسېږي. هغه رب العالمین خو ژوندی ده کنه، هغه به ضرور له تا نه دفاع کوي او دا خبرې صفایی به راوځي، حقیقت به را څرګندېږي. السلام علیکم ورحمتالله.